صدای آمریکا آشنای شما. تاسو نه تلویزیون قدرمنو لیدونکو سلام ماخام مو په خیر د پکتیا د جانی خیل ولسوالۍ د ستراتیژیک موقعیت او د سقوط لاملونه په اړه د چارواکو نظر اخلو د ایتالیا د زلزلې لامل د مړو شمیر 290 تنو ته ورسید د نن شنبه په خبرونه کې ز بریکنا او مرخله تاسو ته راغلاست وایم نن هم په خبرونه کې د افغانستان او نړۍ په اړه خبرونه شننې او تبصرې لرو چې هیله ده تر پای پورې موږ سره پاتې شئ لومړی زم پکتیا ته د پکتیا ولایتي چارواکي وایي د لسګونو پولیسو او سرتیرو له وژل کېدو او ټپي کېدو وروسته طالبانو پکتیا ولایت د جانی خیلو ولسوالۍ نیولې ده د جانی خیلو ولسوال عبدالرحمن سولمل ویلي چې د پرون ورځې له سختې جګړې وروسته افغان امنیتي ځواکونو تېره شپه د جانی خیلو له ولسوالۍ څخه شاتګ کړی او ولسوالۍ د طالبانو لاسته لوېدلې ده د پکتیا د والی ویان نقیب احمد اتل امریکا غاک ته ویل جګړه چې پرون سهار سلګونو وسلوالو طالبانو پیل کړي لا هم روانه ده او دواړه غاړو ته پکې درانه تلفات اوښتي دي ښاغلي اتل ویل چې په دې نښتو کې 15 پولیس وژل شوي او 15 نور ټپیان دي د پکتیا د ولایتي شورا غړي تاییدوي چې دغه ولایت د جانی خیل ولسوالۍ تېره شپه ناوخته د وسلوالو طالبانو لاسته لوېدلې ده په دې اړه نور معلومات به په سیمه کې د خپل همکار ابراهیم رحیمي نه واخلو چې همدا اوس د سکایپ له لارې موږ سره په خپرونه کې د رحیمي صاحب سلامونه او هیله ده چې روغ جوړ اوسئ د جانی خیل او په مجموع کې د پکتیا وروستی وضعیت څنګه دی آیا جنګ اوس هم دوام لري بلې تاسو او ټول درنو لیدونکو ته سلامونه وړاندې کوم لکه څنګه چې تاسو ویل جګړه په سیمه کې لا هم د چارواکو په وینا دوام لري د پکتیا د ولی مرسیال عبدالولي صحی امریکا غږ ته وویل چې په سیمه کې سلګونه وسلوال طالبان له افغان امنیتي ځواکونو سره په جګړه بوخت دي دواړه لوري پر یو بل درنې او سپکې وسلې کاروي د تلفاتو په اړه زیاته او نقیص راپورونه ورکول کیږي افغان حکومت ویلی دی چې په دغه جګړه کې تراتیا زیات وسلواله طالبانو ته مرګ جوړ لا وخت دا چې دوی بعضی قومندانان هم په کې ذکر کړی دي دغه راز چارواکو خپل لوري ته د 15 پولیسو د وژنې او د 15 نور د ټپ کېدو خبر ورکړی دی خو ځینی باوري امنیتي سرچینې د نوم نه خبرېدو په شرط وایي چې تیر شپه د وسلواله طالبانو سره په سخته جګړه کې تر دیر شپوري افغان امنیتي ځواکونه وژل شوی او یو شمیر نور ټپیان دي د پکتیا دی ولی ویان نقیب احمد اتل امریکا غږ ته وویل چې نن دغه سیمه ته افغان امنیتي مرستندوی ځواکونه رسیدلې دي تر څو په سیمه کې د وسلوالو طالبانو پر ضد پلټون کې او چنیز عملیات تر سره کی او ولسوالی بیرته له طالبانو ونیسي مګر د پکتیا دی ولایتي شورا یو غړی تاج محمد منګل امریکا غږ ته وویل چې د جانی خیل ولسوالۍ د لوړې په سیمه کې چې کومه لار ده دغه ولسوالۍ ته اغه لار طالبانو په ماینونو فرش کړی ده د امنیتي ځواکونو پر مخې تړلې ده امنیتي ځواکونه هلته پرمختګ نشي کولای رحیمی صاحب که اجازه راکړی بل پښتنه مو کومه د مخالفین وسلوالو هویت معلوم شوی څوک دی د کومې خوانه راغلی دي او څومره د سیمه ستراتیژیک منطقه ده جان خیل لخوس د پکتیا په ختیځ کې لخوس سره پرتا غرنۍ ځنګلي سیمه ده لدې سیمه څخه شاوخوا څلور خواو ته لارې تری شوې دي یعنی د ګنشمیر ولسوالۍ په منځ کې پرتا نقطه ده د چارواکو په وینا کې جان خیل سکوت کړی دی نو دا په دې معنا ده چې نورې ولسوالۍ هم د طالبانو د بریدونو تر تهدید لاندې دي او امکان لیدل کیږي احتمال دی دشته چې دغه نورو ولسوالۍ تلکه د خوست مربوطي یا د پکتیا مربوطي دغه هم د سقوط له خطر سره مخ شي چارواکي معمولا په دغه جګړه کې ادعا کوي چې بهرني جنگلي په دې جګړه کې شتون لري په ځانګړي ډول پاکستانی وسلوال جنگلي خي چې په دې جګړه کې پراخ ونډه لري دوی ځینی مړی البته په سیمه کې کله نا کله خلکو ته هودلی دي چې مصنوعي ویختان یا چولی دي د ګیره او د سر ویختان
او دا دوی وای چې دا پاکستانی جنگیالي دي چې د افغان طالبانو په نوم له افغان حکومت سره په سیمه کې په جګړه بوخت دي. مګر ته طالبانو په دې ارتباط انسانه دی ویلي چې په جګړه کې بهراني جنگیالي شته یا نه، خو د تیر شپې د جګړې په ارتباط یې ویلي دي چې ولسوالي په بشپړ ډول دوی نیولې ده. افغان امنیتي ځواکونو ته یې درنه مرژبله اړولې، وسایط او وسلې مهمات ټول دوی سره دي. رحیمی صاحب، عامو خلکو ته څومره زیان رسېدلی؟ آیا د چارواکو سره هم خبرې کړي دي چې دغه زیانمن شویو خلکو ته مرسته څنګه رسول کیږي؟ تر اوسه د ملکي تلفاتو په ارتباط کوم خاص راپور نه دی ورکړل شوی، خو اندېښنې شته چې ممکن د جګړې له امله ملکي خلک هم زیانمن شوي وي، ځکه لاره تړل شوې ده. له پکتیا ګردې سره خلک اکمالات نشي کولی. په خپل په سیمه کې له خلکو سره تماس نیول ځکه مشکل دی چې هلته تلیفوني مخابراتي شبکې کار نه کوي. چارواکي او حکومتي مامورین یوازې د مخابرو له لارې کولی شي له یو بل سره ارتباط ونیسي. نو په دې خاطر په سیمه کې د ملکیانو د وضعیت په ارتباط کوم خاص وروستی راپور نشته. رحیمی صاحب، یو وروستۍ پوښتنه، داسې راپورونه هم و چې دغه سیمه د څو اونیو په دې خوا د طالبانو لخوا محاصره شوې وه. چارواکي څه ویلي دي چې ولې دغه ځای سقوط وکړه او ولې ورته مرستې نه دي رسېدلي د سرتیرو ته دننه په دغه ولسوالۍ کې؟ د جانخیل ولسوالۍ لکه څنګه چې مخکې وویل د څو ولسوالۍ په منځ کې پرته ولسوالۍ ده. دا د پکتیا له ډنډې پټان او ځاځي اریوب سره نږدې ده چې سرحد ته نږدې پرتې ولسوالۍ دي. ویل کېږي چې له سرحد څخه چې کوم وسلوال طالبان راتېرېږي هغه د ځاځي اریوب او ډنډې پټان له ولسوالیو څخه تېرېږي او بالاخره د جانخیل ولسوالۍ ته ځان رسوي چې د څو ولسوالۍ مرکزي نقطه بلل کېږي. مخکې هم د ولایتي چارواکو غړو له حکومت څخه غوښتنه کړې وه چې که هوایي ځواک څخه په دغه سیمه کې کار وانه خیستل شي ممکن د وسلوالو طالبانو د منسجم کېدو په یو ښه مرکز بدل شي. هماغه اندېښنې اوس ولایتي شورا غړي وایي چې د دوی هغه اندېښنه پر ځای کېږي او طالبان له دغه ځایه غواړي چې د افغانستان په نورو سیمو کې فعالیتونه تنظیم او ترسره کړي. د امریکا غک خبریال ابراهیم رحیمی، ستاسو د معلوماتو نه ډیره زیاته مننه. روغ رمټ اوسئ. مننه، ډیره مننه. نن مو په فیسبوک کې پوښتنه کړې وه چې د ملي یووالي حکومت څنګه کولی شي د خپل منځي ستونزو د حل د تر څنګ د وسلوالو مخالفینو مخه هم ونیسي. د دې پاڼې یو شمېر مینهوالو په دې اکله تبصرې کړې او خپل نظرونه یې داسې شریک کړي دي. نیاز احمد نظامی له کندهار نه لیکلي، یوه لاره یې دا وه چې د حزب اسلامي سره یې بې قید و شرطه د سولې خبرې پیل کړې وای او چاته یې اجازه نه وای ورکړې چې مداخله وکړي. عبدالمطلب هلال له ترکیې نه لیکلي، د ملي یووالي حکومت په اول قدم کې باید هیوادوالو ته د کار زمینه برابر کړي. دویم، د مخالفو وسلوالو د مخنیوي لپاره یوازې حکومت هیڅ نشي کولای، باید هیوادوال هم د حکومت سره مرسته وکړي. قدرمنو لیدونکو، دا ستاسو نظرونه او پیغامونه وو چې خپاره شول چې موږ ترې ډېره مننه کوو. د آشنا تلویزیون اوس په فیسبوک کې هم په ژوندۍ بڼه لیدلی شئ. هیله ده زموږ د خپرونې په هکله خپل نظرونه هم شریک کړئ. آشنا تلویزیون په انستاګرام کې هم موندلی شئ. هیله ده غړي شئ چې پکې په زړه پورې انځورونه او معلومات خپرېږي. او سم نړیوالو خبرونو ته ورځو. متحده ایالات او روسیه په دې ونتوانېدل چې د سوریې په حلب ښار کې پر یو 48 ساعته اوربند یا په سوریې کې د داعش ډلې په وړاندې پر پراخې پوځي همکارۍ موافقې ته ورسیږي. دې موافقې ته د رسېدو لپاره د دواړو هیوادونو د بهرنیو چارو وزیرانو ترمنځ خبرې پرون په ژنیو کې پیل شوې وې، خو د ځینو ستونزو او مخالفتونو له امله بې نتیجې پای ته ورسېدې. لا یوی اوګدی ورځ ناکامو خبرو وروسته د متحده ایالاتونو او روسیې د بهرنیو چارو وزیرانو یو ګډ خبری کانفرنس ته وویل چې د دوړو هیوادونو ځانګړي متخصصین به یو موافقه ته د لارې د هوارولو لپاره خپلو هلو ځلو ته دوام ورکړي. موږ نه غواړو چې د یو موافقې لپاره موافقه وکړو. موږ یو داسې شی غواړو چې ګټور وي او د سوریې د خلکو لپاره کار وکړي، یو داسې چې سیمه باثباته او خوندي کړي. د روسیې او متحده ایالاتونو د بهرنیو چارو وزیرانو ترمنځ دا خبرې په داسې حال کې وشوې چې
د بشار الاسد د حکومت مخالف و ډلو دمشق ته نږدې د درایا سیمه له څلور کلنې محاصرې وروسته د سوریې حکومت ته پرېښوه. د ژنیو د خبرو د ستونزو یوه برخه د سوریې په ویشل شوي شمالي ښار حلب کې د هغو ډلو لخوا زورور یرغل ګڼل کیږي چې متحده ایالتونه یې پلوي کوي او د النصره چې په القاعده پورې تړلې ډلی بلل کیږي او د جمهور رئیس بشار الاسد پر وړاندې جنګیږي یو ځای شوي دي. د النصره ډله هڅه کوي چې له القاعده څخه خپل بیلوالی ثابت کړي، خو د متحده ایالتونو د بهرنیو چارو د وزیر په وینا د النصره دا هلې ځلې به د دې ډلې پر وړاندې د واشنګټن په نظر کې بدلون رانولي. النصره یو پیژندل شوی ترهګر سازمان دی. النصره القاعده ده. د نوم بدلول به د النصره ډلې اصلیت او هدف پټ نه کړي. په غونډه کې د روسیې د بهرنیو چارو وزیر سرګی لاوروف څخه دا پوښتنه وشوه چې آیا د بشار الاسد د هوایي ځواک د فعالیت د بندېدو په اړه موافقه وشوه او که نه. ښاغلی لاوروف په ځواب کې داسې وویل: موږ د کوم هوایي ځواک د فعالیت د بندېدو خبرې نه کوو. هغه څه چې موږ پرې خبرې کوو هغه دا دی چې د داعش او النصره جبهې پر وړاندې د سوریې له هوایي قلمرو څخه ګټوره استفاده وشي. ښاغلی کیری او لاوروف وویل چې یوې موافقې ته د رسېدو لپاره ځینې ستونزې شته چې باید له منځه لاړې شي، او خبرداری یې ورکړ چې د موافقې د عملي کېدو لپاره د یوې موقتي آرامۍ پرته دا هلې ځلې ناکامېدلی شي. سید عزیز رحمان، د امریکا غږ، واشنګټن. ډېره مننه چې د آشنا تلویزیون سره یاست. پولیس وایي د بنګلادیش امنیتي ځواکونو نن شنبې درې اسلام پاله یاغیان وژلي چې تیره میاشت د دې هیواد په پایتخت ډاکه کې په یوې چایخانې باندې د برید جوړولو شک پرې کېده چې پکې 22 کسان ووژل شول. د بنګلادیش د امنیتي ځواکونو لخوا په وژل شویو درېو یاغیانو کې یو په بنګلادیش کې زیږیدلی کاناډایي تبع هم شامل دی. د ډاکې د پولیسو مشر اسوسییټډ پرس خبري اژانس ته وویل چې دغه یاغیان په یو ګوښه ځای کې پټ شوي وو او د تسلیمېدو نه یې ډره کوله چې په ډزو کې ووژل شول. دا پیښه په داسې حال کې شوې چې ټاکل شوې ده د متحده ایالاتو د بهرنیو چارو وزیر جان کیری د دوشنبې په ورځ د ترهګرۍ په وړاندې د مبارزې په اړوند خبرو لپاره بنګلادیش ته ولاړ شي. که څه هم په ډاکه کې د تیرې میاشتې د برید مسؤلیت داعش واخیست، خو حکومت بیا بیا په هیواد کې د القاعده او داعش په څیر د ډلو له شتون نه انکار کوي. او په ایتالیا کې د اګست د 24مې نیټې د زلزلې د قربانیانو شمیر 290 تنو ته ورسید او شاوخوا 400 تنه نور ټپیان شوي دي. د زلزلې له امله د اماتریچی په ښارګوټي کې 221 تنه او په اکومولي کې 11 تنه مړه شوي دي. دا دواړه ښارګوټي د زلزلې مرکز ته نږدې پراته وو. پاتې 940 تنه نور قربانیان د شاوخوا سیمو نه راجستر شوي دي. د ایټالیا جمهور رئیس سرګیو ماتاریالا د اماتریچی ښارګوټي ته لاړ چې په زلزلې کې ډیر زیانمن شوی دی. د ایټالیا جمهور رئیس به نن په دغه ښارګوټي کې د یو شمېر مړو د جنازې په مراسمو کې برخه واخلي. ایټالیا په هغو سیمو کې چې زلزله شوې ده بیړنی حالت اعلان کړی دی او اوس هم په زرګونو ژغورونکي هڅه کوي چې تر خاورو لاندې شوي ژوندي پاتې کسان راوباسي، خو د ژوندي پاتې خلکو په اړه نوره هیله ختمه شوې ده. آشنا تلویزیون په یوټیوب کې ستاسو د خوښي پر وخت که غواړئ زموږ خپرونې د دوهم ځل لپاره وګورئ، که غواړئ د هغو پیښو نه خبر شئ چې ستاسو له چاپېریال او ژوندانه سره مستقیمې اړیکې لري، نو په یوټیوب کې د آشنا تلویزیون پاڼې ته ورشئ. د تازه او په زړه پورې معلوماتو او ستاسو ترمنځ واټن یوازې یو کلیک دی. په داسې حال کې چې په متحده ایالاتو کې د کډوالو پر پالیسۍ سیاسي بحثونه لا پسې تودېږي، دغه هیواد ته راغلي کډوال له کارموندنې او په نوي فرهنګ کې د خپلې لارې د موندلو په برخه کې له بې شمېرو ستونزو سره مخامخ دي. د امریکا غږ خبریالې لیندا رینګ د هغو مرستو د اغېزمنتیا په هکله یو راپور جوړ کړی چې کډوال یې له یو بل سره کوي. د نایجیریا مهاجره مریم اویتونجی د غبرګو اولادونو یوه مور ده. 14 میاشتنۍ ایزابیل او آیزک د یوې داسې کورنۍ غړي دي چې له مینې ډکه ده. زه خوشحاله یم چې دوی لرم. دوی روغ او ښه دي. دوی زما هر څه دي. مریم چې له واده مخکې امیدواره شوې وایي د دوی په افریقایي کلتور کې داسې یوې ښځې ته په ښه سترګه نه کتل کیږي.
Our culture is to live with your parents until you get married. زمونګ په فرهنګ کې مونږ لخپل مور او پلار سره تر هغه وخت پورې وسیګو چې ودونه مونږ وکړي. د واده نه مخکې امیدوار کېدل شرم ګڼل کیږي. ما کومک ته ضرورت لرلو خو نه پوهیدم چې ځان سره څنګه مرسته وکم. خو هغه د میری مرکز په نامه په یو غیر انتفاعي مؤسسه کې مرسته وموندله. دغه مؤسسه په واشنگتن ډي سي او شاوخوا پرتو سیمو کې د خلکو خدمت کوي. او د شاوخوا سلو هیوادونو څخه لا راغلو مهاجرو سره یې مرسته کړې ده. د دې مؤسسې کارکوونکي چې له شپېتو سلونو نه زیاتې مهاجر دي د هغو خلکو نمایندګي کوي چې دوی یې خدمت کوي. جننی رامچندرن چې په هند کې لویه شوې ده او د خلکو محرومیتونه یې لیدلي غواړي له هغو خلکو سره مرسته وکړي چې ځینې وختونه په نوي سیستمونو کې له ستونزو سره مخامخ وي. There are biases in the healthcare system. دلته د روغتیا او ذهني روغتیا په سیستمونو کې تبعیض موجود ده او نور فرهنګونو ته د درناوي نه کولو لامل ځینې ستونزې موجود دي. زه د یوې هندۍ په توګه په دې باندې پوهیږم چې هندیان، افغانان او د لاتین امریکانا راغلي مهاجر امکنې شي همداسې فکر وکړي. د میری مرکز په 1988 کال کې د هغو لاتینی ښځو لپاره خپل کار پیل کړ چې بل ځای نه درلود. اوس دغه مرکز چې له څلوېښتو میلیونو ډالرو نه زیاته بودیجه لري په اوو ځایونو کې لسګونو زرو خلکو ته خدمات وړاندې کوي. د دې مرکز بنسټ ایښودونکې ماریا ګومز په ماشومتوب کې له کولمبیا نه امریکا ته راغلې ده. هغې د سپینې ماڼۍ په یوې غونډه کې د دې مرکز د جوړولو علت داسې څرګند کړ. ما د امریکا له خلکو نه دومره زیات شیان ترلاسه کړي وو چې دا زما دپاره اسانه وه او دا زما وظیفه وه چې څه مې زده کړي بیرته دې ټولنې ته ورکړم. هغې ته په 2013 کال کې د جمهور رئیس باراک اوباما لخوا د ستاینې دولتي مډال ورکړل شو. تاج امین، تاشنا تلویزیون، امریکا غږ. او د هند تر ولکې لاندې د کشمیر وزیر اعلی محبوبه مفتی نن شنبه په نوې ډیلی کې د هند صدر اعظم نریندر مودی سره په لیدنه کې پاکستان په دې تورن کړ چې په هغه ایالت کې ناامنیو ته لمن وهي. د هند شمالي ایالت جموا کشمیر کې د شپږو کلونو په موده کې بېساري تاوتریخوالي هغه وخت زور واخیست چې د جولای په 8 باندې امنیتي ځواکونو د بیلتون غوښتونکو یو مشر برهان وانی وواژه چې د ځوانانو په منځ کې ډېر محبوبیت درلود او دې کار د خلکو غوسه راوپاروله. محبوبه مفتی وایي چې که چیرې د کشمیر په اړه د پاکستان اندېښنه رښتونې وي نو په کار ده چې نامنویو ته د لمن وهلو په ځای د خلکو غوسه کمه کړي. او په متحده ایالاتو کې یوه پښتنه میرمن د لومړي ځل لپاره د وزن اوچتولو په سیالیو کې ګډون وکړ. کله چې د متحده ایالاتو د اتلانتا ښار اوسیدونکې کلثوم عبدالله د وزن اوچتولو په سیالیو کې برخه واخیسته، خلکو د هغې د وړتیا په ځای د هغې جامو ته زیات پام کاوه. کلثوم په دې وجې مشهوره شوه چې په امریکا کې لومړنۍ مسلمانه ښځه وه چې وزن پورته کول یې پیل کړ او هغه هم په داسې جامو کې چې ټوله پکې پټه وي. نظرانه یوسفزی د جورجیا ایالت د اتلانتا ښار ته تللې وه او دا راپور یې برابر کړی دی. په وروستیو وختونو کې میرمنو په داسې لوبو کې برخه اخیستل شروع کړه چې پخوا پکې یوازې نارینه برخه اخیسته او یوازې د هغوی لوبه ګڼل کېده. په دغه ډول لوبو کې برخې اخیستنې د میرمنو په هکله د ټولنې فکر بدل کړو. کله چې پښتنې میرمنې کلثوم عبدالله چې د امریکا د اټلانټا په ښار کې اوسیږي د وزن اوچتولو په سیالیو کې د لومړي ځل دپاره ګډون وکړو، خلکو د هغې د وړتیا په ځای د هغې جامو ته زیات پام کوو. کلثوم عبدالله امریکا غږ ته وویل چې خبري رسنۍ هم دغې ته پام وکړو. هغه وویل چې یو مسلمانه جنۍ چې په سری ټیکری دی او هغه وزن هم اوچتولی شي، خو یو ځل چې خلکو زما د وزن پورته کولو وړتیا ولیده هغوی زما د جامو نه پرته زما په وړتیا خبرې پیل کړې. کلثوم وایي چې هغه په دې وجې مشهوره شوه چې په امریکا کې لومړنۍ مسلمانه ښځه وه چې وزن پورته کول یې شروع کړل او هغه هم په داسې جامو کې چې ټوله پکې پټه وي. په داسې کولو سره کلثوم ډیرو داسې مسلمانانو میرمنو ته لاره هواره کړه چې غواړي پرده هم وکړي او په داسې سیالیو کې هم برخه واخلي، خو کلثوم وایي چې هغې ته دا اندازه نه وه چې څومره لوی کار یې کړی. ما ته داسې نه احساسېږي چې کوم غټ کار به مې کړی، ځکه چې ما د هغه څه کولو کوښښ کوه چې ما ورسره مینه لرله. زه دې ته حیرانېدم چې ما داسې څه وکړل چې هغه په نړۍ کې په ډېرو میرمنو اغېز وکړ.
د یو انسان د کامیابی تر شا اکثره د هغې د کورنۍ لاس وي. د کلثوم کورنۍ چې د پېښور سره نږدې سیمې 400 سره تعلق لري، هغوی مدام د کلثوم ملاتړ کوو. پلار به یې په هغې ویاړ کوو. کلثوم د خپلې کورنۍ د ملاتړ ستاینه کوي، خو وایي چې کله یې په کلي کې د خلکو عکس العمل ولید نو ډېره حیرانه او خوشحاله شوه. لوبې په ولسونو کې د یووالي سبب کیږي، حتی د جګړو په وختونو کې سپورت ټولنه د یووالي په لور بیایي. کلثوم هم د سپورت په هکله دغه نظر لري. I think that sports has been a great equalizer. So for example, for me, لوبې د خلکو ترمنځ برابري پیدا کوي، او هغه خلک چې په عادي حالاتو کې بچرته هم دی او بل سره خبرې ونی کی، د سپورت په وجه او زما سره خبرې کوي، زمانه ته پوسونه کوي، او د دې نه نیریږي چې زبا په خپش. خزو ته نه یوازې دا چې د سپورت په برخه کې ډېری لګي مواقع ترلاسه کیږي، خو د دې تر څنګ د هغوی سره په دې خاطر هم تبیس کیږي چې مېرمنې دي. زه هیله لرم چې لوبې به د پښتنو د ټولنې نه د نارینه او د مکمل واک نظام د منځه یوسي. په داسې لوبو کې چې یوازې د نارینه و لوبې ګڼل کیږي، د میرمنو شمولیت د هغوی جسمانی محدودیتونه چیلنجوي. په دې برسیره دا د افغانستان او پاکستان په ټولنو کې چې زیات واک پکې د سړو وي، د میرمنو او نارینه و ترمنځ فاصلې او تبعیض هم کموي. نظرانه یوسفزی، آشنا ټلویژن، واشنگتن. تیم آشنا صدای امریکا هر روز را با یک مرام آغاز می کند. با ټولو چارو کې د امریکا غږ د ارزښتونو غوروالی، ارائه اخبار موثق، معتبر و جامع، چارواکو او کارپوهانو ته بې ساری لاسرسی لري. هر روز از رادیو، تلویزیون و شبکه های اجتماعی صدای امریکا آشنای شما. د چین د ملي دفاع او ټکنالوژي د صنعت اداره وایي چې د چین یوې فضائي بیړۍ چانګ 3 په تیرو دوه نیمو کلونو کې له سپوږمۍ نه ډیر معلومات راټول کړي دي. دا د انسانانو لپاره د فضائي څېړنو په تاریخ کې اول ځل دی چې داسې نوې څېړنې کوي. د دې څېړنو نتیجه څه ده؟ په ګډه به په راپور کې وګورو. د چین د فضائي څېړنو بیړۍ په سپوږمۍ کې د 2013 کال د ډسمبر په 14مه په بری سره کېناستله، او یو داسې وسیله لرله چې په سپوږمۍ کې وګرځي. د فضائي څېړنو دغه بیړۍ یعنی چانګ ای 3 د توقف 3 پړاو ته د پنجشنبې په ورځ ورسېدله. دا د فضائي څېړنو په ډګر کې بې سابقې کار دی. دا څېړنیز فضائي بیړۍ 3 پرمختللي ساینسي وسایل لري، یوه کمره، یو ټلسکوپ او یوه بله وسیله چې ډیر حساس تصویرونه کاږي. په مجموع کې دا د سپوږمۍ او د هغې شاوخوا ته فضا او ځمکې په باب معلومات راټولوي. د چین دغه فضائي بیړۍ چانګ ای 3 د لومړي ځل لپاره د سپوږمۍ یوه جیولوژیکي نقشه برابره کړله. دا مهم ساینسي معلومات به د تکامل د تاریخ په څېړنو کې مرسته وکړي. دغه نقشه د جیولوژیکي جوړښت او تکامل د تاریخ مشخصات څرګندوي، او د بازالت په نامه یوه نوې تیږه په سپوږمۍ کې 300 متره ژوره کشف کړله. دا معلومات څرګندوي چې تر 2 میلیارد کلونو نه زیاته موده مخکې په سپوږمۍ کې په لوړه کچه ډیر تاوده رسوبات ول او د فوران او انفجار سبب کیدل. د دې رسوباتو فعالیت په سپوږمۍ کې له مخکېني اټکل نه زیاتې مودې پورې دوام درلود. دا څېړنه دا هم څرګندوي چې د سپوږمۍ خاوره 15 متره ژوره ده. د دې فضائي بیړۍ په ټلسکوپ کې د اوبو د اندازه کولو معلومات او د هغو د پیدا کولو قابلیت شته دی، او دا ثابتوي چې په سپوږمۍ کې اوبه نشته ده. موږ د اوبو محتویات د سپوږمۍ په سطح او تر هغې پورته فضا کې اندازه کړل، او ډیر کم تاریخي ارزښت مو پیدا کړ. دا معلومات د ساینس پوهانو له هغو توقعاتو سره برابر دي چې د سپوږمۍ په جوړښت کې شتون لري. په دې فضائي بیړۍ کې د تصویر کاغلو یوه ډیره حساسه وسیله هم لګول شوې ده، او دې وسیلې د ځمکې پلازمایي تصویرونه جوړ کړل. دا د ځمکې د اطراف حلقوي منطقه ده، او د کیهاني وړانګو یا کازمیک ریز د مداخلې مخنیوی کوي. د لمریز توپان یوه ستره ضربه د مصنوعي وسایلو لکه د مصنوعي سپوږمیو، سټلایټونو او د افهام او تفهیم وسایل خرابولی شي. په دې وسایلو کې د فضائي بیړۍ له وسایلو سره تړاو لرونکي سپوږمکۍ هم شامل دي. د دې فضائي بیړۍ د ماورای بنفش د تصویر کاغلو ډېرې حساسې وسیلې تر اوسه پورې د ځمکې د پلازما برخې څخه 1300 تصویرونه ایستلي دي. نسیم ستانزای د امریکا غږ آشنا ټلویزیون، واشنگتن.
د واشنگتن دی سی ملي ژوبن شاوخوا یو زرو اته سوه ځناور لري، خو د ژوندیو څارویو تر څنګ د حیواناتو د بیلابیلو ډولونو مجسمې هم تر سترګو کیږي، چې هر یوه مجسمه د یوې نړیوالې ستونزې ښکارندویي کوي. د دې ستونزو یو هم په سمندر کې د پلاستیکي شیانو په څیر د خورا زیاتو کثافاتو شتون دی. کله چې تاسو د ملي ژوبڼ عمومي دروازې ته ننوځئ، نو یو لوی توتي ډوله مجسمه ستاسو پام ځان ته راګرځوي. له هغه نه وړاندې یوه پړسېدلې سمندري مرغۍ، یو ستوری ډوله سمندري کب او داسې نور شیان دي. دا ټولې ځلیدونکې ښایسته او د پام وړ مجسمې دي، خو کله چې تاسو ورته له نږدې څخه ځیر شئ، نو وګورئ چې هغوی د لوبو له شیانو، د ویښتانو له ګمنځو، د بوتلونو له سرونو، د څښلو د قوتیو او نورو ورځنیو شیانو په واسطه یو ځای او جوړې شوي دي. نندارچیانو به د راننوتلو په وخت کې فکر کاوه چې دغه مجسمې له بیا استفاده شوي پلاستیکونه جوړې شوي دي، خو په حقیقت کې دا له سمندر نه د راټول شوي پلاستیکي کثافاتو څخه جوړې شوي وي. کله چې هغوی ته دا خبره معلومه شي، نو حیران پاتې شي. دا مجسمې د انجیلا هسلین پوز له خوا د زرګونو رضاکارانو په مرسته جوړې شوې دي، چې نړیوالو ته یو جدي پیغام ولیږدوي. د مجسمو دغه هنرمنده د واشت آشور په نامه د چاپریال د یوې غیر انتفاعي ډلې مشره ده. دا ټولې پلاستیکي ټوټې د سمندر له غاړې نه راټولې شوې دي. موږ په تیرو شپږو کلونو کې له یو کوچني ساحل سره نږدې 18 ټنه کثافات پروسس کړي دي. دا د نړۍ په هر ځای کې امکان لري، نو دا پلاستیکي کثافات یوه نړیواله ستونزه ده. تر اوسه پورې پوزې 18 مجسمې جوړې کړې دي، چې اولسې د واشنگتن ډي سي په ملي ژوبڼ کې نندارې ته ایښودل شوې دي. د دغه نهنګ د پوښتیو هډوکي په بشپړ ډول د رنګ د سپینولو د بوتلونو په واسطه جوړ شوي دي. د شین کاب په خوله کې چې چپلکه ده، او دغه ستوري ډوله کاب د اوبو له سلګونو بوتلونو څخه جوړ شوي دي. ما یوازې هغه حیوانات خوښ کړي دي چې سمندري ټوټې ورته ګواښ پېښوي. کله چې پلاستیک د خوراک په کوچنیو ټوټو بدلیږي، نو په سمندر کې پر هر شي اغیزه کوي. په دې وروستیو کې یوې څېړنې دا ښودلې ده چې هر کال د 2 میلیونو ټنو په اندازه پلاستیکي کثافات سمندر ته ځي، او د سمندري حیواناتو ژوند له خطر سره مخامخ کوي. یو ځل مصرف پلاستیکي شیان تر ټولو خراب شی دی، ځکه هغوی فقط د 2 ثانیو لپاره کارول کیږي، اما زیان یې تر تله پورې پاتې کیږي. داسې معلومیږي چې دغه هنري آثار د هر عمر په نندارچیانو باندې اغیزه کوي. لومړی موږ باید هیڅ ډول بوتل مواد پرې نږدو چې د سمندر څپې یوسي. نو موږ باید د سمندر په غاړه پلاستیکي توکي پرې نږدو، او هغه په یو بوتل دانۍ کې مخکې له دې واچوو چې څپې یا کبانی یوسي. موږ باید له ډېر احتیاط کار واخلو. موږ باید خپلو پلاستیکي بوتلونو او نورو شیانو ته زیات پام وکړو، او په هر ځای کې ونه چوو. پوځي هیله لري چې زیات خلک به د هغې ګرځند نندارتون په متحده ایالاتو او نړۍ کې وګوري، څو دغه ستونزې ته پاملرنه واړول شي. غورځنګ د امریکا غږ آشنا تلویزیون، واشنگتن. او د تاګنا مخکې په کابل کې د افغانستان په امریکایي پانتون باندې د خونړي برید درې ورځې وروسته نن بیرته په دغه پانتون کې د زده کړو بهیر پیل شو. د افغانستان د جمهوری ریاست د رسنیو دفتر د یو بیان له مخې، د افغانستان د امریکایي پوهنتون رئیس نن د دغه پانتون څخه د جمهور رئیس محمد اشرف غنی او د لومړۍ میرمنې رولا بیبي ګل غنی د کتنې په وخت ویلي چې په پانتون کې د ماسترۍ ټولګیو زده کړې به له سره نن څخه عادي ډول شروع شي. د افغانستان د امریکایي پوهنتون رئیس مارک انګلش ویلي دوی غواړي په دې ډول تروریستانو ته یو سرګند پیغام ورکړي چې افغانان د هغوی له بریدونو ویره نه لري، او غواړي په ښه تعلیم سره خپل هیواد ودان کړي. او په دې سره د آشنا تلویزیون د نن ماښام خپرونه هم پای ته رسیږي. تاسو د آشنا تلویزیون خپرونې بیا بیا د آشنا راډیو په ویب پاڼو او یوټیوب او د آشنا تلویزیون په فیسبوک پاڼو کې لیدلی شئ، او تل د فیسبوک له لارې خپلې پوښتنې او نظرونه موږ سره شریکولی شئ. ستاسو د ملتیا نه ډېره زیاته مننه. تر بیا مو څښتن مل.